بسم اللہ الرحمن الرحیم گرانو کتن کو دا وقت کے دا پاکستان تحریک انصاف لخوا چکم احتجاجی مظاہرہ واغا سرطور سیدا مونگ سر دا وقت کے دا روستم پریس کلب صدر او سینئر صحافی عزیر نعمانی سے بلال دے دی سرا دا جلسے پوالے بندے خبر طریقو تاو چھتا ہم مزے مونگ سرو سے نعمانی سے ڈیرہ مہربانی دا پاکستان تحریک انصاف چکم روستم چوک کے احتجاجی مظاہرہ وا سمر خلقو پکے او تاسو دے جلسے پکم نظر بند گورے ڈیرہ مہربانی ہو میرا سر سے وہ څنګه چې تاسو وویل چې د پاکستان تحریک انصاف د سوري لاندې نن په تحصیل رستم کې په رستم مین چوک کې چې کومه د افرادي قوت مظاهره وشوه یقیناً چې په روژه کې او بیا د شپې او بیا د دومره تیاره کې د دومره لرې لرې خلک راتللو دا د عمران خان سره د هغې د خپل هغه عقیدت اظهار کوو ځکه چې مونږ ته ډېر د نږدې نه معلوم دي او زه تحریک انصاف کارکنان د ډېر نږدې نه پېژنم چې دې د عمران خان په کال باندې ارزې ته ځان رسي څنګه چې مونږ سر کې وکتلو چې خلک ډېر کم وو په هغه ټایم کې کرسۍ خالی وي چې بیا عرب طرف ته ټایم لږ لږ سیوا کېدو نو د پاکستان تحریک انصاف کارکنان ډېر په ګڼ تعداد کې راغلي وو او هغوی د پنډال بالکل ډک شوی وو او چې کله بیا پکې د مردان نه د مختلفو حلقو ایم پی ایس چې کوم دي هغه راغلو بیا پکې سینئر صوبائی منسٹر چې کوم دی عاطف خان غم راغی او ورسره د قومي اسمبلی ممبر مجاهد خانوم راغی هغه سره خپل ملګری خپل ګڼ کاپیډه کې رالو یقینا چې دغه رستم مین چوک چې کوم هغه تقریبا د درې څلور غنټو لپاره مکمل بلاک وو د دې کې مونږ دوران کو قتل نو په زرګاو خلک چې کوم دي د پاکستان تحریک انصاف کارکنان هم او عوام هم هغه په ګڼ شمیر کې په دې کې شرکت کړی وو او د ټولې جلسې د ټولې مظاهرې هغه نه چوڑ دا وو چې دلته څومره پورې شرکا راغلي وو څومره پورې د پاکستان تحریک انصاف کارکنان راغلي وو دغه ټولو دغه وچ کوم امپورټډ حکومت جوړ شوی دی دا مونږ ته په هیڅ صورت کې قبول نه دی او دا مونږ بالکل نه منو او د دې ورځې چې کوم دی او د دې شپې چې کوم دی هغه انتهایی لګی دی زر تر زر بعد دغه چې کوم سلیکټډ حکومت چې کوم دی کوم امپورټډ حکومت چې کوم دی دا په زر تر زر خپل کور ته ځي او په دې ملک کې به یو ځل بیا شفاف او طریقې سره انتخابات کیږي او په دې مکم باندې سینئر صوبائی منسٹر چې کوم دی محمد عاطف خان غم دا وویلو چې آئنده الیکشن کله شفاف وشي نو ان شاء الله پاکستان تحریک انصاف چې کوم دی وي هغه په دوه تهای اکثریت سره په قومي اسمبلی کې راځي او بیا به هغه خپل مدت چې کوم دی 15 کاله هغه پوره کوي په دې دوران کې عاطف خان دم وویلو چې په دې ټایم کې کوم د وفاقي چې کوم کابینه جوړه شوې ده 34 ممبران دي پاغي کې پاغي باندې محمد عاطف خان دغه الزام ولګو چې په دې کې سلیر شو دا شانت وزرا دي دا شانت مشران دي چې هغه اوسم په عدالت سره هغه کیسونه روان دي په عدالت په ضمانت باندې دي نو د پاکستانی قوم چې کوم دی خاص کر د خیبر پختونخوا عوام چې کوم دی دا په صورت کې دغه وزیران او د حکومت او دا بالکل نه مني هغه د دینه بالکل مکمل چې کوم دی د دې خلاف راوتی دي او مونږ به تر اخر دم پورې کو اسلام آباد غواړي کو لاهور غواړي کراچي غواړي مونږ به زو هغه بالکل الته بلاک داون ني الته شټر داون ني الته مونږ در نه کوو او زیر نومانی سیب او استاسو په صحافت کې تقریبا چې دا شل کال وشو خپل شل کال صحافتي دور کې دا شانته کامیاب مظاهره تاسو چې لیدلې دا کنه دی دی والی سره سوای او میر حق سر سیب ډیرو اهم سوال دی کو یقینا چې دا د رستم په تاریخ کې د شپې دومره لیټ کې دا سه مظاهره چې تمخ کې نه دي شوی دا په لومبي ځل باندې زمونږ چې څومره پورې تجربه ده تقریبا ستاسو د وینا مطابق نولس نیم کاله زما په دې صحافت کې وشولو ما د شپې باندې او په رستم کې داسې جلسه نه لیدلې او دا غټه غټه خبر ده څنګه تاسو ما وختي وویلو چې د پاکستان تحریک انصاف څومره کارکنان دي یا څومره عوام دي دا غي د عمران خان سره مینه ده چې کوم ځای کې د عمران خان نوم راځي کوم ځای کې د عمران خان جنډه راځي کوم ځای کې د عمران خان اواز راځي کله د عمران خان پیغام راځي نو خلک بیا شپې ورځ او باران سلی ته نه ګوري ځان را رسي او جلسې ته ځان را رسي چرې الیکشن کیږي نو د پاکستان تحریک انصاف پی کې اونچا سوام دی بیا څه پیسې لګي هغه پیسې له خو عمر بای نن او شولا تاسو کتل چې دغه ډیر کم خلک د بار نه راغلی وو یقیناً چې اکثریت د رستم تحصیل خلکو د حلقہ پی کې اونچا خلکو او هغه دغه خپل فیصله چې کم دغه وره ولا یقیناً کو ډیر مضبوط کینډیډیټ راغی د یو ډیر غټ جماعت نه راغی نو بیا هم دغه مقابله چې کم دی هغه د پاکستان تحریک انصاف کو ارسو کینډیډیټ یا سب دغه مقابله وی دا خبره مخکې مونږ کړی و اوس دا بیا مې مدا پر ریکارډ باندې راځي چې دې ټایم کې د پاکستان تحریک انصاف په پی کې اونچا کی پوزیشن هغه شانتي مضبوط ته څنګه چې مخکې وو ډیره ډیره مهرباني اگرانو کتون کو تاسو د وزیر نومانی سیب تجزیه وریدله د دې د خلې دغه وینا ده چې په پی کې اون چاس کې د پاکستان تحریک انصاف مقابله کول دا ډیر زیات ګران دي هم دلته کې خپل قربا او مې اکثر لور کې اجازه دلوي الله پامان.